علاقه مونږ صفات لازمه متزاده اوله د صفات لازمه متزاده غیر متزاده ټول ختم شو صفات لازمه اوس به دا معلومو چې په یو حرف کې څومره صفات دي صحیح شو بیا د دې ټولو حروفو صفات څنګه کولی شو چې په اسانه طریقه باندې د دې یو پراپر طریقې سره یو نقشه جوړه کړو د صفات لازمه نقشه خو دې سره صرف صفات لازمه نه دي زمونږ چې کومه نقشه ده د سره چشته ا عنوان موږ ورته ورکو څه نقشه د نقشه کې وڅ شوی مخارج بیا ورپسې صفات لازمه صحیح شو مخارج بیا اور پسې څه شي صفات لازمه بیا اور پسې صفات عارضه مخارج به موي صفات لازمه هم پکې وي او صفات عارضه هم پکې وي صحیح شو بیا اور پسې څه شي وي دا ټول بس د څه شي وي معل استدلال سره ده استدلالنا سره د سشینا استدلالنا اور اسې دې په دې باندې جزرینا استدلال نو اول چې شروع کې د هم مخرج حروف نه بشرو کې حمزه ها عین ح غین خ ټک شو حمزه ها عین ح غین خ حمزه ها عین ح غین خ بیا ورپسې قاف او بیا کاف بیا ورپسې جیم شین یا مخرج به لیکي او د دې صفت به لیکي به دا کوم حروف کې راځي مثال د خبرې مونږ راولو اول حمزه دا پرون مونږ دا درس ویلې مو حمزه دا کوم دینه دا کیږي ثم ل اقصى الحلق همز صحیح شو ها او بس دای مخرج شو صحیح شو بیا پدې کې صفات لازمه اول څه شه دی وایا جهر شدت ته پکې استفال له انفتاح ده اسمات ته ټیک شو بیا پدې کې ته جهر او شدت ته پکې نه مجهوره شدیده حرف شو سجه شو بس سره د نشان ورته وکې مجهوره شدیده دا ور سره ولیکا مجهوره شدیده د تاسو په کاری کې ګوره د دې یو خستا غټ دغه پیدا کړي چاټونه نقشه پی جوړه کړي هر یو کس بيدا مستفلا منفتحه او دلتا مسمتا صحیح شو اوس دارته وای چې په دې کې قوی صفات کم یو دي یو دوا درې ضعیف پکې سو دي دا نه هم ورته وکي ښا یو قسم قلم چې دی کنه اوس دې ګډر خسته جوړیږي دا یو رنگ دی وکړو دا دواړه دی یو رنگ وکړو دا د لاندې بل رنگ وکړو دا دی ورته بل کلر وکړو دا صحیح شو تاسو ته زده عملی وخم ټیک شو کم حروف چې قوی دي کم صفات چې قوی دي هغه باندې بر د سینه خو کړه کم صفات چې ضعیف دي هغه ته د لاندې رس چې وکړو نه خو کړه ورسې دې په دې باندې ښا دا ګوره دام قوی دي نو په حمزه کې په حمزه کې د حمزه مخرج کم یو شو ثم لاقصى الحلق همز هاء صحیح شو
ورسره دلته هاملی کا اے ها نو تا تا پکی اسانی شو سم مطلب ثم لاقصى الحلق همز هاو دلته سر د سیو ک لیکلو ضرورت شته یا د سیو لیک ایضا د دین دا مخرج دی نو د هم مخرج حروفونه به دارا شروع کی خا دیگه ستا سو ایکسپیرینس پیدا کیگی یو خود درته زی بچت کیگی بل مسئله دارا چې دیگه ته سبا ته ممیزه صفات خلط حوله شی مثال د دې دغه منګه راو باسو نتیجه جهر شدت اسمات نو دا کوم صفاتو کې ده ها حمزه قویو کې ده ها په ها کې وګوره په ها کې کم کم صفات دی وایا شابس همس رخوت چپ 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 چ دیکھ همس هم شو رخوت هم پکې شو نو دا چی شو ها شابس محموسا رخوا دا ور سره نقشه کې راولي ها به دی خوا ته پدې کې بل چی دی وایا استفال ها انفتاح اسمات شب کراغه کلرونه به ورکوا مستفلا من فتحه شابسي او مسمتا اوس دې کی حساب وکا کم چې قوی صفات دې دغه بره لیر راکاگا کم چې ضعیف تی لاندې کا کاؤنٹنگ کے برتا آسان شي ها په کومو کې ده شابس نو ستاسو د ضعیف او د اضعف تعریف خو میاد دی کنه ها کچا تنی یاد یاد کی په دې سبقونو څوک پوه شوی تاسو د قران وای قران می درکړه قران تاسو د قران څوک به پوه شوی رشته وای چې په دې پوه شي خوان کوي کنه کوي او چې نه پوه شوی به خو خوان کوي اسیم نه پوه شوی ها د دې په سید بل هم مخرج حروف راخلو لکه حروف لثویرا واخلا حروف صفیریرا واخلا حروف شفویونه مخکې لګ راشه ها نطعیونه لګ لاندې لرشه لثویو حروف کبر و ذال سا صحیح شو دا ذال به واخلو زه اے الله دلته بولیکو الله بیا به ورسره ولیکو ذال بيبوليكو سا مخرج بيبوليكو ثم لأقصى الحلق ما يا منا ها والظاء والذال والفاء للعليا بس مخرج اللي كنت تاخذ ضرر نشترك انا ايه والظاء والذال وفاء للعليا بس دا دي مخرج شو والظاء والذال والثال العليا ده ذال مخرج شي شو صحيح شو اوس راشه صفات بكي گورا پوا کی کم صفت ته ها بزای مزا کنا دی کی چه ده رخوت نا جهر په ذال کم جهر ده او پتا کوم څه شه ده عائشہ بس نو یو بل خبر هم تا تر دې نه معلومیږي وا ذال ثا وا ذال ثا دا درې واړه پوه شو دې تا ته معلومات شو شه دا نه دې او دې کې همسته دا متالی کلی دا غالبا سا په صفت د همس کې د خپلو هم مخرج حروفو د ضا او د ذال نه څه شی ده جدا ده ممتازه ده او ضا ذال د ثانه په صفت د جهر کې ممتاز دي د ضا او د ذال مشترک صفت څه شی ده
جهر ده او د سا امتیازي صفت څه شه ده د درې وړ خبر یو وا کوئی نشوي درې وړ اے سا د وا او ذال نه په صفت ده همس کې شه ده جدا ده یا د سی وای ذال او وا په صفت ده جهر کې د څه شي نه د همس نه چری جدا دي یا د سی وای چې وا او ذال په صفت ده جهر کې سره مشترک دي او ذال تینا پا سا تینا پا صفت ده همس کی جدا ده امتیازی صفت ده صحیح شو خا دوی ما جوڑی نراشا وا ذال سا صفت ده شدت ده که رخوتا رخوتا شابسی دلتم رخوت ته دلتم رخوت ته ال تکی ده صحیح شو نو دا دوارا چشی شو مجهورا رخوا مجهورا رخوا دا شو محموسه رخوا ورا سی دی پی اوستانه سو بختانو کی مجهوره رخوا کوم حروف توي مجهوره رخوا کوم حروف توي ها کوم حروف توي تعریف د مجهوره رخوا تعریف وکا چې سا आवाज دواړه پکې چوي جاری وي او محموسه رخوا نا مجهوره رخوا سا پکې بند وي आवाज پکې جاری وي او محموسه رخوا چې سا आवाज دواړه پکې څه شي وي جاری وي سوچ کاوه دې خبرو ته ها هنګي گئے ما څوک تاسو درنه کوي هنګي گئے ما تاسو ته سوچ کاوه بل پدې کې صفت د څه شي ده استعلاء بل پکې اطباق دې دواړو کې دا شی نشته ده دې کې څه ده استفال استفال انفتاح انفتاح په دې درې وړو کې بیا صفت د څه شي ده اسمعت صحیح شو ورسېدې په کوم رسېدې ها پوه شوې دا ګوره مستعلیه مطبقه مستفله منفتحه مستفله منفتحه او مصمته اسره تدويا ايه دا اول د ضوا قوي صفات شماره يو دوا دري سالور دا تشيشو اقوى اسان شو كنه شو ها د ذال قوي صفات شماره يو قوي دي دوا قوي دي شيشو یو دوا درې دا پکې ضعیف دي هلته وګوره لاندې که نه ضعیف سا د سا ضعیف صفتونه یو دوا درې څلور یو پکې قوي دی وایا څه شي هغه مه ګوره که نه مه ګوره مه ګوره مه ګوره دا زنانو کار نه دی پوه شو ورسېدې پی ښه تر دې پورې دا تاسو یاد کړو اوس په کومو حروفو کې چې ورسره صفات عارضه راځي هغه به م ورسره لیکئ دا اول تاسو یو رف کاپیانو کې ولیکئ رف کې دا ټول حروف ځان سره راجمع کړئ رف یې ولیکئ لا پوره مه لیکئ ښه پوره مه لیکئ سبا ته چې کوم سبق مونږ وایو بیا به د دې نه پس دا نقشه ستاسو کمپلیټ شي صفات لازمه به م وي د حرف دغه به م راوتی وي درجه چې دا کومه درجه کې حرف دی بیا به د هغې نه وروستو صفات عارضه هم ورسره ذکر کوو نو د یو حرف پوره ډیټیل به وي مثال د خبرې پاسه دا سړی به داسې سړی پاسه وه د دې نوم سره د پلار نوم سره رنگ روغانې څنګه دی پوه شوې سبق وایي نه وایي د کوم ځای دی د کومې علاقې دی بورډ بازار کې جیبونه وایي خلکو نه څه کوي پوره ډیټیل به خلکو ته د تاڼې راپورټ به مخې ته کېږدي بچې انټرنیشنل بې عزتي کېږي دې ویډیو کې نه
صحیح شو دې کې تاسو مشوري گئی ښه دا ویډیو کې تاسو راځي بیا چې نوم مو اخلم بیا خو ډیمانډ نورم ساو زیاتیږي عمر دې سبق دې باندې پوه شوې دا نقشه لا کمپلیټ نه ده دیزی پوری میں پنیم نقشہ پنیم امی پرون پوئی کڑی وئی پنیم بانی نن پوشوئی دا قوی اقوا ورسران اضافہ شو صحیح دا دسی طریقہ کے بعد معلوم ہے آسان طریقہ سے شیدا چھ مخرج وائز تو حروف راوڑی حروف حلقی ذکر کے بے لہاتی ذکر کے بے شجریہ ذکر کے بے اور پسے حافیہ کے بے اور پسے نطعیہ بے طرفیہ بے اور پسے لثویہ بے اور پسے صفیریہ بے اور پسے شفویہ او اخیرا کی بیا مادہ او بس پدی بانے ور ختم کی صحیح شو دا خیرا شابا دی بانے دا اس کارو کئی کی نہیں الہ نیم گھنٹہ تا سر ٹھیم دے قلم کاپیانی واخ لئی ہر یو کس